السلام علیکم. چې کمپنی کله خروج نهایی ولګی یا کمپنی تاسو ته کله اگزیټ ری انټری یعنی خروج او د ولګی، نو آیا دا ستاسو بیا متغیب ان العمل کولی شي، یعنی هروب مور کولی شي یا نه؟ په دې باندې نه زما ویډیو دا ډیر مرګرو سره اکثر داسې شوی دی، دې جواب تاسو در کوم مرګرو، لیکن ویډیو به تاسو پوره وګورئ، ویډیو لایک کړئ، ډیره ضروری ویډیو ده، او د ملګرو سره شیر کړئ، او د یوټیوب چینل زما د پروفایل نه ورسره هم سبسکرایب کړئ، او ستاسو زمانه سره سوال نه فیسبوک باندې مان ته پوسم کولی شئ، انسټاګرام باندې. ګورئ وروڼو، پرون د جوازاتو نه په ټویټر باندې چا ته پوسټ کړی و یو سعودي چې زما عمال دي هغو ته ما خروج نهایی لګولې ده او هغو د کینډم نه لهنې دي وتي، نو هغو له جواب ورکو چې د هغو خروج نهایی کینسل کړه او هروب پسې ورکړه، لکه ورکولی شي، لکه داسې کولی شي. یو خبر یاد ساتئ وروڼو، چې څومره مرګري کله خروج نهایی ولګی نو په خروج نهایی کې شپېته ورځې ټیمی، په شپېته ورځو کې به دننه دننه د مملکت نه وزی ته، ٹھیک شوه؟ که ونه وتی د خروج نهایی د قانون خلاف ورزی دی وکړه، که اقامه دی بیا ویلډ وه، په اقامه کې یې ټیم وو، نو د خروج نهایی چې کم 1000 ریال فیس دی هغه به جمع کړي او بیرته به ځان ته خروج نهایی ولګی الی بځي. او کم کسان چې داسې پاتې شي خروج نهایی لګېدلی او پاتې شي کال دونو، هغه د قانون خلاف ورزی کوي. لهذا که دا شپېته ورځې تاسو اشارېده چې قانون تاسو له دې اجازه درکوي، لیکن د خپل کمپنۍ سره تاسو په کانټیکټ کې اوسئ چې موږ به د شپېته ورځو نه مخکې به موږ ځان وباسو. اسې نه چې تاسو پسې بیا یو ملګري ځان ته اوس خروج نهایی لګولی ده، فاینل اگزیټ یې لګولی دی، او هغه د کمپنۍ ته پته ولګېد یار سړی خو لا د اوسه پورې نه دی تللی، او هغه د پسې هروب ورکړي، تا د دې کمپنۍ نه ځان ته فاینل اگزیټ لګولی دی او دلته د پسې هروب ورکړي. نو اوس قانون دا دی رونو چې به چا پسې هروب ورکړلی شو نو هغه دوباره سعودي عرب ته په ورک ویزه باندې نهایي نشي راتلی، هغه بیا نشي راتلی بغیر د حج او د عمرې نه، ٹھیک شو؟ که نرونو، نو لحاظه تاسو داسې کوئ چې کلم تاسو ځان ته فاینل اگزیټ تاسو ته کله ولګي او تاسو اسارېدل غواړئ میاشت دو میاشتې، یعنی شپېته ورځې پنځه پنځوس ورځې داسې که نه، نو تاسو د خپل سپانسرز د خپل کفیل یا د خپلې کمپنۍ سره تاسو په رابطه کې اوسئ. په دې وجه باندې اسې نه چې هغوی چېر سړی خو نه زیاته ماته څه بل لانجه دلته جوړه نه کې، خو یریږي به کمپنی والا. لحاظه کوشش کوو چې باقي تاسو سره په کنټیکټ کې سره اوسئ، اسې نه چې تاسو پسې هروب ورکی. یو بل ملګري سوال و، یار عمر بھائی زه په چوټۍ باندې تللی یم، آیا زما کمپنی ما پسې هروب ورکولی شي یا نشي ورکولی؟ کم سړی چې په چوټۍ باندې، نو هلته په سیستم کې په اگزیټ ری انټری باندې په سیستم کې داسي، لہذا کمپنی یا کفیل استاسو هروب نشي ورکولی کم سړی په چوټۍ باندې. اکثر ملګرو یار موږ ته خوشو کیږي داسي، نو هغه دا هروب نه دي، هغه داسي چې یار کم ملګري په چوټۍ باندې او چوټۍ ختم شي بیا رانشي، نو هغه د خرج ولم یو د قانون خلاف ورزی وکي. لہذا په هغه باندې باید 3 کاله پابندي ولګي د چوټۍ نه پس چې کم 3 کاله دي، هغه 3 کاله چې کله پوره شي هغه بیا سعودي عرب ته واپس راتلی شي. لیکن البته د کم د زوړ کفیل چې کمو د هغه په ویزه باندې هر وخت کې دی راتلی شي. الله مو شاله ساتي.